وال چیکس چې په دې طریقه باندې کیږي وال چې وردن نه کنه ته بو بو راځي کلیک نه کوي غیر شافرینه دا وال صحیح دی کله چې وال کې مسئله کنه نو دا بد شي دینه بده سی وبځي دا زو سپری دم ورورې نو بروان شو یا به لګیږي چې لګم تل دا وال بنای شي دا هوا به رو باسي او د سیټ پته چې لګا کله وال رو باسي او دا خپل هوا زوکی نو دا بیا صحیح ګوره دا صحیح دی اوس دې بروال ته دا خوش دا خوش صحیح ده اوس به دیوال چې کا پوکو دا وال پس دې خچې کې صحیح ده ستاسو لپاره به ډېر اساني دا اوس پرېدمه دا وګوره وباسي دا هم صحیح ده بس ستاسو